زما مینه ستا ستم به در معلوم سي زما مینه ستا ستم به در معلوم سي لږ ساعت له ته همزه زه به جانان سم د غونډې په دې برخه کې اکبر قربان صاحب ته بلنه ورکوم چې دی راشي تاسو ته خپل شی وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د غونډې ګډونوالو، ښاغلو مېلمنو، مشرانو، د تالار ټول حاضرینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وایي سوځېدلی چې په اور دی، سوځېدلی چې په اور دی او رڼا پکې هېڅ نشته، بس همدغه زموږ کور دی. او غزل دی وایي په توره شپه ستا د مړوند په تصور اوده شم، په توره شپه د ستا د مړوند په تصور ویده شم، په کاڼي سر نه کړمه کاڼي دم په سر اوده شم. او زه چې په ماتو پښو سفر کوم منزل ته رسم، زه چې په ماتو شیشو څملمه نو زر ویده شم. او خدایه په خوب کې راپسې وې بلاګانې د شپې، خدایه په خوب کې راپسې وې بلاګانې د شپې، چې د انسان له ویرې زه په مازدیګر ویده شم. او بس دومره ستړی او ستومانه زه له کاره راشم، بس دومره ستړی او ستومانه زه له کاره راشم، څنګه چې وټه کوم زه نو د کور ور وده شم. او پرېږده باکره چې د خیال څپې مې یوسي چېرته، پرېږده باکره چې د خیال څپې مې یوسي چېرته، پرېږده چې زه پر کناره د سمندر وده شم.